السلام د میلمنو قصه ذکر کړي او دا قصه تمهید دی واقع د لوط علیه السلام ته به ذکر د نزول آزاد پدری قومونو باندې ورپسې به ذکر کې آزاد مقسمین او آزاد مستهزئین به تسهیل د نبی صلی الله علیه وسلم ته آداب د دعوت ته خبر ورکا دوی ته په باره د میلمنو د ابراهیم علیه السلام کې چې کله داخل شفای باندې فقالو سلاما دی ویل سلامت پتا باندې سلام قال ویل ابراهیم علیه السلام انا منکم وجلون بشک متاسن ویل کون کی دلته اختصار ده کله چې ابراهیم علیه السلام من وان الملائک سلام واچو ابراهیم علیه السلام جواب ورکړ سورۃ هود کې تیر شو فورا لال کور کې څه واقعا لال کې ورته کې ډوډۍ تیار کړه راويستله کله چې دا ډوډۍ نه خوړل دی ملائکو ابراهیم علیه السلام ویل پس د کې نه وته ویل یره او تخکار کړه نه منکم وجلون مونږ تاسو نه ریګو څنګه خوراک نه کوي مرګ پس مې راغلی وای که څنګه قالو دیو تو الله توجل مې رګینا نو بشر کا بشک مونږ دې درکو تعالی په غلام ناجیم پالک وقت کوی سلام دلته مراد د اسحاق علیه السلام دی عالم کی اشاره چې دل الله نبوت ورګي قال امیر ابراهیم علیہ السلام بشرتمونی ایزیر را کې ما تعالی مسن الکبرون سره دې چې رسول الله ما ته بډاواله فبما تبشرون پڅ شي باندې ما ته زیر را کوي مقصد دا چې په کوم طریقه باندې مال زیر را کوي بډاواله به ختم یو کنه په دې حال بس ما بچی کی قالوا بشرناك بالحق دی ویل موږ زیاده کو تا ته یقیني شبانی فراتکم من القانتين تمکه دو نومیدی کوونکو نام قال ومن يقنط برحمت ربه لضالون ابراهيم عليه السلام اظهار کې د خبرې چې زما دا تعجب د نومیدی د وجه نه ده تعجب په دې چې ظاهري اسباب نشته ده نومید نیم ویل ابراهيم عليه السلام ومن يقنط من يقنط نن امید کی من رحمت ربی در رحمت در الله الا الضالون مگر گمراهان زیره ختم شو خان زیره خو یو ملکم راوړل شي دومره ډیر څنګه راغلی وي اوس ته پوس کوي قال ابراهيم عليه السلام فما خطبكم څه د غټ کار تاسو ایه المرسلون را لګل شو قالوا دی ویل ارسلنا بشکم را لګل شي الى قوم مجرمين قوم مجرمان ته الا علنوا سوا د قرآنی درود علیہ السلام نه ان لمنجوم بیشک نجات ورکوم دوی ته ځمن ټولو ته ملائکه رسولان دي کلام د رسول الله کلام مرسلی کنه الله د سوي زور نجات ورکوم ملائکه په نجات نشي ورکولای الا امرات او سوا د خزی دین قدرنا چې مقر کړي موږ دا د بارک ان بیشک دال من الغابرین د باقی پاتې کې دونکو د بازار کې ځکه دا خزه مشرکه وا کله چې د زیر نه فارغ شورال د لوط علیه السلام خواته فلما جاء لوط المرسلون کله چې رال خاندان د لوط علیه السلام تر لګل شي ملائک قال لوط علیه السلام انکم قوم منکرون تاسو قوم ناشنا سورۃ هود کې ذکر شوی چې قوم ترال په خاصه شکل کې راغلل نو قوم د لوط علیه السلام رامن دیواله لوط علیه السلام منه کولا نه منه کېدل ارمان یو کارمان چې قوت ملل نه یاد ملګری مې یا مې چې کم قوي خاندان ته پني وړه تاسو نه وته ولتا ملائکه ته ویل تاسو ناشنا خلک وایي نو دیو ته قالو بلا بل جناک بما كانوا بلکې موږ را تکړه تا پاسه باندې چې دی پای کې هم ترون شکې مراد دې نه آزاد دې شک د پاساب کې نه موږ لرالو کنه الله راوړي ویلو واتینا کا موږ راوړه تا ته بالحق یقیني خبر و ان لصادقون بشک موږ رښتینی یقیني خبر هم تر راوړه چې ابو دې عذاب راځي فاسر باهلک بقطع من الليل چلو رسول نجات تو ذکر گئی ګور قوم نه تباکی یہ خود لزانو بس بوزا باهلک خپل حل بقطع من الليل فیصل سریسد شپږه وتبع ادبارهم او رست ورپسې شته د شاګانو پسې ما دې بسرسته
ولا يلتفت منكم احد شاته نګوري یو تن ساسنا وامزو لاړ شي حيث تمرون کوم ځای کې چې تا کوم ځای ته چې تا استعمال کېږي امر ورته شوی د ځمکې د شام ته لاړ شي وقضينا إليه ذلك الأمر او فیصله ولګله موږ دته ذلك الأمر د دې خبرې ان دابر هؤلاء چې بشکا جړې دي خلکو هؤلاء د دې قوم مقطوعا پری بکلی شي مصبحین د سبا په حالت کې اشاره چې عذاب په ټول قوم راځي څوک دې بچ کیږي نه وجعل المدینه یستبشرون للخار والا چې خوشالي دل خوشاله چې خلک راغلي خيستا قال ویل لوط علیہ السلام انها اولای ضیفی بشکدا سبب المانین فلا تفضحون ما مشرموین واتقوا الله روکید لانا ولا تخزونی ما مرسوا کوي قالوا اولم ننهك عن العالمین دا ډېر بیا د قوم لوط علیہ السلام به دبی کوله به حیا خلکو دایمنه کړي چې تمام ملمانون نه راوړي دی ویل ته مونږ نه منع کړه ان العالمین د تعارف ساتلو د خلکونه تاسو بچا تعارف نه قال ویل لوط علیہ السلام هاولای بناتی داستا سی بیبی نه زمال ورګانی ان كنت فارین کې چې تاسو حاجت پر کول غواړئ مخکې سورۃ هود کې تفصیل ذکر شو هر نبی د قوم د پاره په منظره د پلار دی نستاس دا بیبی نه زمال ورګانی زی د خپل بیبی نه حاجت پر کوي لعمرك انهم لفي سكرتهم يعمهون دام د لوط علیہ السلام آته خطاب دی سلسله د کلام ټولې والا قسم دې ستا په جنمانی بشکوي خامہ په نشکی دی یا مهون پریشان دي الله قسم کوي چې څه وغواړي قسم چې الله په سبانه کې مصیب دې کې تاکید او شهادت دي تانه چې الله تیرې کې ته امید ساتي الله چا نه دی ګنه چا نه امیدونه نه ساتي زمونږ د پاره غیر الله باندې قسم ناروا ده الله خپل خو خدای الله څو چا مکلف کړي نه چې څو غلا کوي فاخذتهم الصيحه نونو دلل چغي مشرقين په دن مرخات کې فجعلنا عليها وګر زمونږه او چت طرف د حساب الاخته طرف د دوام ترنا عليهم او مې ورو په دې باندې حجارتن کانی من سجل په خو کارونه بخشي وکړو ان فی ذلک لآیات بشکا پر واقع کې ډېر عبرتونه دي للمتوسمین د پاره فکر کوونکو وانها لبسبیل مقیم او بشکا دا کلی پراتی پلار نه غبانې نی غلار دا حجاز نه بحر میت په طرف باندې شان د سره زی په دې باندې پرته ده ان فی ذلک لآیات بشکا په دې کې خامہ عبرتونه دي للمؤمنین د پاره ایماندارو وان کان اصحاب الایکه لظالمین دویمه نمونه د عذاب د قوم د شعیب علیہ السلام د شعیب علیہ السلام قوم چې کله الله تبارک نورسته به مدین والا تبا شنور سے به اصحاب الایکه ته ولګا ایکی والا تا دا یو بنو پای کې خلک آباد الله ته ولګا او پدی باندې عذاب راغله سوید شعرا کې براشه عذاب یوم الذله دورې جره به ور راغله او یقینا اصحاب الایکه د بنو والا لظالمین خما ظلم کون کې فانتقمنا منهم نبدلوا سمون د دین و انهما بشکل ادوار کلی کله د لوط علیہ السلام او کله د شعیب علیہ السلام د قوم د دویم قوم اصحاب الایکه لبی امام مبین خامہ پالار مشهور دي مکی والا به شام ته سفر کوله دا کلی به لیدل ولقد كذب اصحاب الحجر المرسلين درې منمونه د عذاب قوم د صالح علیہ السلام ذکر کړي حجر دا دیا مرکزی کړو د سمودینو تعالی خد اوس مدائن صالح و مدائن صالح باندې مشهور ده د مدینه او د تبوک مابین کې ده یقینا تکذیب کړو اصحاب الحجر د هجر وال المرسلین د پیغمبرانو واتینو آیاتنا ورکلمون آیت معجزه خپل فکانو انها موردین او د دغه معجزاتو مخړون کې
وکانو ينحتون من الجبال دغه حرفت او قوت د قوم ذکر گئی او دې چې کنسترې د غرونه بوتن کوټې جوړولې امنین پامن بوسیدل غره کې به کوټه جوړ کړه فاخذتهم الصيحه ونودي لرچغي مصبحين د سبا پالت کې دې تفسیر مخکې په سورۃ هود کې ذکر شو فما اغنى عنهم ندفن کد دینان مها عذاب دفن کد دین عذاب مها عملونو کانو یکسبون چې دوی کولم د دې د حرفت تک رواني الله عذاب دین دفن کړ وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما الا بالحق دغه الله ذکر کړي عذاب تیر شو قومونو الله دې درشي قومونو ته عذاب ورکوه جدا ده الله اسمه اسمان پیدا کړی د عدل د لپاره عدل تقاضا ده دې کې چې مجرم ته سزا ورکړي شي ذکر دې الله عذاب ورکړي او دی آیات نه خواله صدا دي لپاره د مبلغ موږ نه پیدا کړی اسمان اسمه او چې ما بین دې کې الله بالحق مگر د پاره د حق کار کولو وان الساعه بشک قیامت لاتیه خامخارات کریم فاصفح الصفح الجميل مخالو دینا په خطر قبانین مخالو دینا مخالول په خطر قا داول ادب دی صفح جمیل دیته وی چې مخ وګرځي برات وږي خاص د الله لپاره د دنیا لپاره نه ګوره دسنه چې چا سه ورانه شو بس په دنیاي مفاد باندې ورانه شو د الله لپاره مې دا بدی شي نه الله خو دې پیژني یو سړی سره ستاورانه په شرک بدعت او ګناهونو باندې دې ته د الله لپاره مخاله او صفه معنا دا چې نه خپل حقوق کې وته بس معافي کوه نبی صلی الله علیه وسلم شخصي انتقام چانه نه اخستره ان ربک بشکر افستا هو الخلاق العلیم پیدا کون کې په دې ولقد اتینا کسبا من المثانی دا د مخ امر د فار علت چې فصفح مخته والا څنګه کمال والا انساني کمست خلق سزا مې برابر وا یقینا درکړې مې تا دام سبان عاشه چې وایتون لري من المثانی بار بار لستل کېږي آتش کې چې وایتونه یا سورته فاتحه ده د سورته فاتحه یو نوم چې دی هغه سبع المثانی ده دانی په حدیث د ابو سعید بن معلا رضی الله عنه کې راغلی ده مثانی او د ذکر بار بار لوستل کېږي رکعات کې د لمونځ یو رکعات کې چې ولوستل شي نه ټول مونځ نه کېږي هر رکعت المانځ کې فرضي کې نفل الله لازم کړی ده مونځ دینه عبارت ده والقرآن العظیم قرآن لوی شان والا دین مراد فاتحه ده تر صحیح حدیث کې راغلی دی فاتحه نو قرآن عظیم دی قرآن عظیم د ذکر د قرآن په لوی مضامین مشتمل ده لا تمدن عینیک بل ادب موږ د خپل سترګې لا ما متعنا بی اصل چې مزي ورکړي موږ پای سلاس واجن مختلف قسم کافرانو ته منهم د دوینا ازواج نه مراد مالداران دی یو بل سره مشابه دي مالداري کې ولا تحزن علیهم مغب جنکه په دې معنی کې ایمان نه راوړي خفګان مکوا وقف جناح کا خطا کا وزر خپل المؤمنین ایماندارو ته په دې ادا باندې ځه ایمان نه راوړي ته څه ضرر نشته ده وقل انی انا النذیر المبین بل ادب او به شکه زیرون کې مخکاران زما کار انذار ده خلق کې روم د قیامت نه کما انزلنا للمقسمین دا مثال ذکر کې توخیب دنیوی او دا عذاب چې په مکه والاو کې واقع شوی مخکې ویل چې وایي صبر ورکون کې مخکارا نو وسوي د څه در کوم لکه څنګه چې موږ عذاب راولې ګال المقتسمین په تقسیم کوونکو باندې مقتسمین شپالاس کسانو ولید ابن مغیره مقرر کړو حج موسم کې په لارو باندې کې نولو چې څوک د نبی صلی الله علیه وسلم خادته هغه منکو
نه الله په عذاب راوست مختصمین او د څه کې وی چې دی لارې تقسیم کړي وي دا رنګ قسمونه هم کړي د نبی سره مقابله وکړو الذين كسان دي جعلوا القرآن چې ګرځول قرآن عزین پټه پټه چې کوم د دې په طبيعت برابر یا مني چې کوم د دې په طبيعت برابر نه یا نه مني یا عزین نامه چې په قرآن مختلف ټاپې لګولې کله وې سحر دی کله وې اساطیر الاولین کله وې شعر دی کله وې کهانت دی مختلف فتوی کوي فوربک زمای قسم استغفر رب باندې لنصرنهم خامت تپوس بكم د دین اجمعین په یوځه باندې دا تپوس په قیامت کې عما كانوا يعملون دا چې دوی کوم عمل کړي فاصدع بما تؤمر بل ادب خلقو پروا مکوا حق بیانوا صفا صفا بیان کا صد عصر کې شلولته وي حق دسی بیان کا چې دې منکرینو کپړې چیرې شي کو کپړې او دا وترونوږي نو صفا صفا بیان کوا دا ته عمر چې تا ته عمل کېدل شي او عارض مخواله عن المشرکین مشرکانو ان کفینا کل مستهزئین تسید نبی صلی الله علیه وسلم ته بیشکا کافی کی مثال مستهزئین په مقابله ټوکو کوونکو کې مستهزئین د مکی 15 سردارانو الله دا په بدر کې تباہ کړ ولید ابن مغیرہ عاص ابن وائل اسد ابن مطلب او اسد ابن عبد یغوث او حارث دا ټول الله تعالی په بدر کې تباہ کړل پنځه واړه بلکې څلور شمرکانو د قریش او یا کسان ټول قریش مردار شو اشاره شو چې څوک د نبی صلی الله علیه وسلم سنت پسې ټوکی کې الله به تباہ کی امین تر امباړ ویره پولیدن ته اشاره وي الله به تباہ کی تباہ د سنت طریقو پسې وټوګه نه کوي الذين يجعلون كسان چې ګرځي مع الله صد الله نه اله اخر مددگار بل د آیت کې سبب د استهزاء ذکر کې د استهزاء والی کې د پیغمبر پسې لازم کې چې مشرکان دي د شرک د وجه نه استهزاء پیغمبر پسې کوي فسوف يعلمون ذل چې کوئی بشي ولقد نعلم انك يضيق واستسری ورګي نبی صلی الله علیه وسلم ته یقینا نو پیږي وشکته یضيق تنګي سرورګه سنستا بما یقولون پات چې دی وین کارتون صلی الله علیه وسلم خو به سن تنګي کنه نه علاج الله خي زړه چې کله تنگ شو نه علاج دا دی فسبح بحمد ربک نفاکی واسره صفاتونو دربستان سبحان الله الحمد لله وکم من الساجدین شد سیده کون کنم پس منځه ودرېږه وعبد ربک اخری ادب دی او بندگی کوا د خپل رب حتا یاتیک الیقین تر دې چې راشي تا مرګ یقین مراد چې د مرګ مرګ یقیني شی دی ځکه وته یقین وي عثمان ابن مظعون رضی الله تعالی چې کرام ورشه نبی صلی الله علیه وسلم علیه وګتو وستاس دی ورته یقین راځي مرګ ته راځي پیغمبر ته الله وې د مرګ پورې بندگی کوا متصوفه نه نه د یقین نه مراد د زړه یقین دی ملک بندگی وکړه چې کله د لکتبیت برابر شې چیرې تا ته پته ولګي چې د الله دوست شوم به بندگی مکوا ته خو رسیدلې نه اکثر بالمازان ناسي قبرونو کې منځونه نه کوي ولې وځګه دا رسیدلې چې ته رسیدلې کوپر ته رسیدلې بالمازه ته رسیدلې منځونه نه کوي دا الله بندگی به تر مرګ پورې کې پیغمبر ته په مرض موت کې منځنو ماپ منځونه وکولا مرض موت ستا یقین د پیغمبر د یقین نه ډیر دی تاسو څنګه مرتبه ته رسیدل چې پیغمبر ته رسیدل معلومیږي چې ته غلطه مرتبه ته رسیدل یقین ته نه رسیدل گمراهی ته رسیدل دا غلط استدلال نه چې کې دي ځنه شیطان هم کله سره دوکه کوي بس ته کنه بس الله تعالی بخره دونه بندگی دی وکړه نور بس دې نه پریدا وینا نه الله وی وعبد ربک حتا یاتیک الیقین مرګ پورې د الله بندگی کوا الله په بندگی کې چټی نه ښه
ولا تموتن الا وانتم مسلمون په اسلام باندې به د الله بندگی وکړي کې به دې کې عمر شي مرګ بدل په دې کې راځي اتا امر الله فلا تستعجلوا سبحانه وتعالى عما يشركون سورة النحل زاد المسير کې دې بل نوم ذکر کړی دی علي بن زید تابعینا چې دې د سورة النعم وایي ربط دا د مخ کې سره مخ کې تخفیف منکرین توحید ته دې صورت کې رد کې په باطل عذرونو د مشرکانو صورت کې دعوت رد دی په استدلال د مشرکانو د شرک د جواز لپاره استدلال کو د الله په مشیت باندې یا د الله خو د ځکه موږ شرک کوو جواب بوشي کې د الله خو خوي نه دي په خلاف به پیغمبران نه را لګل خلاصه دا په دې کې و بابونه دي اول باب له څلور د شاید پورې اول دعوت توحید ذکر کې به دیار له ساقلی درال به ورته کې په شرک علم او شرک تصرف باندې او شرک دعا باندې بیسجه ده په انکار د قرآن او توحید اخروی او دنیوی دواړه به ذکر شي اخر کې بشارت اتا امر الله فلا تستعجلوا دعوت توحید بیانې راور سید حکم د الله تعالی فلا تستعجلوا تادیم کوي بده کې کعبه نه مراد عذاب شي عذاب د دنیا یا مراد ته قیامت دی دا تادیمه کوي د دې په غوښتلو کې سره مغواړي یا امر نه مراد مسله توحید ده یا قران فلا تستعجلوا معنا دا د دې پر رد کې په انکار کې تادیمه کوي لکه فکر وګړي سبحانه وتعالى پاک دی الله او چې د امه شکون دا چې داخله کې ورسره شریکي ينزل الملائکه بالروح دلیل وحی ذکر کی په مسله توحید چې الله په دې باندې ملائک را لېږي ملائک به روح په وحی سره من امره د وجد حکم خپل روح نه مراد چې دی وحده او مسله توحید علامه یشا چا باندې چواړي من عبادی د خپل بندگان انذر انه لا اله الا انا فتقون په بیان د دې خبرې چې ویروي دا خلک انذار ورکړي بشکا نشته د حقدار د بندگی مگر زما فتقون خاص زمانه راوګي د دې مسلې لپاره الله ملائک را لېږي وحی راوړي خلق السماوات والارض بالحق عقلی دلیل شروع کیږي دا اول دلیل عقلی دی پیدا کړی دی الله اسمان او زمکا د پاره ښکارا کولو د حق تعالی ما یشرکون چې د ذاتن چې خلق وسره شریکي خلق الانسان من نطفه دا دویم دلیل عقلی دی ورسره زوره نم ده پیدا کړی دی انسان د یو څاڅ کې د منینا نطفه یو څاڅ کې منی پیدا هو خصیم مبین ناګنه دا کس مقابله کون کې ښکارا انسان تعالی پیدا کړی چې شنه چې دا پاره چې ولټوي تاسو فضل الله ولا لکم تشکرون دې پاج تاسو شکر ادا کړئ والقا فی الارض رواسیا دولسم دلیل عقلی ذکر کړي اچولې پزما کې مضبوط غرونه ان تمید بكم دې وجنا چونه خوځي په تاسو باندې مې دوی لیکيږي ګډوډ خوځیدل ګډوډ حرکت الله زما پیدا کړل دې حرکت کوو بیا وسره پیدا نشي حاصله کړه الله غره په دې باندې جوړل میخونه د می خلک یې صبر او ډېر راکته کنه اشاره شو چې دا غره ډېر خطه تیری د به زما کنه خوځیدل والهار نو سندنا و سبل النار لعلکم تهتدون پاچ هدایت مومین تهتدون د سبل سره تعلق لري ما په دې لار باندې مقصد ته ورسېږي یا دې ټول سره تعلق لري نیرونو سندونو باندې سړی بل ملک ته رسېږي کنه
بحری جهاز کې کېنه په سیند او په دریاب کې بل علاقې ته واوړي وعلامات وبالنجم هم يهتدون او پیدا کړی دی الله تعالی نورې نښې دا بل دلیل عقلی مراد دی نه نښې چې په لارو کې باندې چې سړی به مقصد ته رسي هلکه داسې به لاړ شي ګوټ پیر دی داسې به لاړ شي دا ونه ده هلته کاڼی دی یو نه خبر کې ولا لارې به سړی معلومه وي وبالنجم په ستورو باندې هم یهتدون دی لار مومي افمن یخلق کمن لا یخلق دا تفرید په دې مخکې دلالو او زورونه د مشرکینو ته آیات چې پیدایش کې دا پشان چا کې دي شي چې پیدایش نشي کولای الله خالق د اساسي معبودان مخلوق دی الله د اساسي مخلوقات اساسي د معبودان او الله برابر دي نه دي برابر افلا تذكرون ولنسيتنا علی وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها دغه اشاره دلالت توحید ته وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ کچرته تاسو شماري نعمتونه د الله تعالی لا تحصوها نشي ګرولې دی لرام ټول انسان راجم شي دا الله نعمتونه شماري چې به انسانانه کړي دا نشي راګرول شمار کې ان الله لغفور رحیم بشک الله بخون کې مهربان دی والله یعلم ما تسرون رد شرک فی العلم کوي الله په غیب پوهیږي الله سره شریک په علم غیب کې نشته الله کوي پاتې باندې چې تاسو پټوي پاتې چې تاسو ښکارا کوي والذین يدعون من دون الله رد کې د شرک دعا ورسره شرک په تصرف باندې رد کوي کسان چې را بلی سوا د الله نه لا يخلقون شيئا نشي پیدا کولای څه شی او هم يخلقون دي په خپل پیدا شوی دي اموات غیر احیاء دي مړي دي ژوند دي نه دي دا مرد شرک تصرف او شرک العلم دی مړي دي ژوند دي نه دي او ما شرون کويږي ایانه واسون چې کله دوباره ژوند کولای شي دوباره د ژوند خبر نه دي د آیات د بوتانو پورې خاص نه الفاظ د آیات عام دي بلکې آیات کې کوم صفات ذکر دي دا د ذویل عقول صفات دي اول دا چې خلق نشي کولای مخلوق دي مړي دي ژوند دي ځای راشوي شعور نه لري باس بعد الموت شتا کبوتانو ته دا صفات شاملېږي نه مجازن ته شاملېږي الهکم اله واحد تفرید دعوی توحید په مخ کې دلایل باندې کارساز ساسي کارساز یو دی فالذین لا یؤمنون بالآخرة کسان چې ایمان نه لري په آخرت باندې قلوبهم منکرة زړونه د دې بدګنی توحید لران وهم مستكبرون او دی لوی کوي انکار د ځنی صفت او استکبار دا به په قول او عمل سره ښکاري لا جرم ان الله زوران په استکبار د توحید د ځان ولې غټ غني خاما بشک الله تعالی په پات سبای چې دی پټي پات سبای چې دی ښکارا کوي انه لا يحب المستكبرين بشک الله تعالی مې نه کېد لوی کوونکو سره واذا قيل لهم ماذا انزل ربكم دغه سجده په انکار د قران کله چې ویل شي دوی ته څه نازل کړي رب تاسو قرآن بارک چې تفوسو شي دا څه شي الله را لګره قالو دی اساطیر الاولین قصید زلو خلقو قرآن د زلو خلقو قصې وي ليحملوا اوزارهم دا اوس تخریب د ذکر کوي حاصل د تخریب دا ده دی مشران د قرآن تکذیب وکړو کشران تقلید وکړو د مشران گمراهانو کشران گمراه کړو د مشران عذاب ډبل شو خپل سزا امداد گمراهی د کشرانو سزا امداد لیحملوا اوزارهم دی پاره چې پردګي پیټ خپل کاملتن پورا پورز قیامت کې ومن اوزار الذين د پیټو دا چانه یذلورم چې دی بیلاری کې دی بغیر علم بدلیل الا سما یذرون خبردار بد آت چې دی پردګي قد مکر الذين من قبلهم دی که اوس توخیب دنیوي دی او توخیب ذکر کوي په مثال د مخکنو باندې یقینا چل کلا کسانو چې مخکې دوی نو
مکه ته د حق مقابله کوله فأتى الله علی الله تعالی بنیانهم آباد دوی ته من القواعد د بیخوننا فخر علیهم السقف نو را پریوته د آبادینې په خپلو چتونو باندې یا را پریوتل په دې آبادیانو باندې چتونه الله د سټ نه دی تباہ کړل من فوق د پاسه دوی نه آیات په ظاهر باندې حمل دی بس الله چې څنګه شان یا راځي د عذاب په وخت کې راشي کافر تباہ کی مخکنی قوم منافق روکان مردین قوم دو صالح اسلام چې سمودینو قوم د لوط علیہ السلام دا نور خلق الله څنګه تباہ کړی واتاهم العذاب ورا الذي تعذاب من حيث لا يشعرون دا ته خپل چې دی نه پوهیدل ثم يوم القيامه يخزيهم واستخفي باخروی دی دنیا کې ما لا عذاب ورکه آخرت کې بیا فورز د قیامت وبشرمه دوی لراو یو قولو بوی این شرکای الله بوی چې دوی برخداران زمان ما سې تاسو برخداران تاکلو آتشو الذين كنتم تشاقون فيهم چوي تاسو 14 دا بارکین دو ځکه دلې باتشو قال الذين اوتوا العلم بیا کسان جو غشو د علم ان الخزي اليوم بیشکا شرمندگی نن ورځ وسو عذاب علی الکافرین په کافرانو دي اوتوا العلم مراد چې موحدین دي تکاس علم د توحید دی شرمندگی په کافرانو د ذکر دي نقصانات خارش او سونه مراد عذاب دی الذين تتوفاهم الملائکه دا اوس وخت د ځن کدن ذکر کوي ځن کدن په حالت کې بده تابعدار شغله کې فائدہ وته نه ورګي آکا سان چې روحونه لیدل ملائک په دې سال کې چې ظلم کوونکې په خپل نفس باندې ظلم ادا چې شرک کړي فالقوا السلام مخکې بکی دروي خبرام سلامته دروي خبرې پیش کی چیرې بس منون کی منګه او به ما کو نه عمل نو مونږ چې عمل هم کړی وای من سوی څه بدم هیڅ بد عمل مونږ نه دی کړی شرک نه به انکار وکړي مونږ بالکل شرک نه دی کړی والله ربنا ما كنا مشرکین قسم بم کوي سوی ته نام کې ذکر شي یا به دا وای دا مونږ چې کوم عمل کړی دا خو بد عمل نه دا د بزرګانو احترام دی بلا ولنا ان الله بشک الله تعالی علیم بما کنتم تعملون پر پاتبه تاسو کول فادخلوا باب جهنم تخریب یو خروی دی اخرت کې به دوی ویل شي داخل شي دروازه د جهنم ته همیشه پدې کې یا بدا ویل کې په وخت د مرګ کې روح به جهنم ته داخل شي فلبئس مثل المتکبرین دیر بد دې سیدو د تکبر کوونکو وقیل للذین اتقوا دغه وینا د مؤمنانو ذکر کې د قران بارکه چاہے خسته خبره گئی ویل شو چاته چې ځان ساتره د شرک نامه دان زل ربکم څه شرا لګل رب ساسین قالو خیر دی خیر را لګل الله کلام خیر دی للذین احسنوا دفادا چا چې خیسته عمل کړي په هذه دنیا په دنیا کې حسنات خیسته ژوند دنیا کې چا توحید منل الله ولا خیسته ژوند د دنیا ورکي ولا دار الاخرته او خاما کور رستنه خیر مغرده ول نعمت دار المتقین او ډېر خدای کور د تقوا دارو جنات عدن تاسو تفصیلی سره په پنځه حالات سره جنت د میشوالي داخلي باغتان تجی چې به کې لاندې دا نهرونه لهم پیا دې پاره پدې کې مایشا او راځي چې دې غواړي څه چې د جنتی زړه غواړي الله به ورګي کذالک یجزی الله المتقین دارنګي بدور کې الله تعالی تقوا دار وتا الذين تتوفاهم الملائکه وس حال د ځنکدان د موحدین ذکر کوي کسان چې روحونه لري دین ملائک طیبین د سیال کې چې پاک دي شرک نه یقولون سلام علیکم ملائک بو دوی سلام نی پتا سی باندې دا سلام دا زیر سلامت ہے هر مصیبت نه تاسو بچی غمون لال او دخول الجنه داخل شي جنت ته دا خطاب ارواح ہوتا ارواح چې دی او باسي نه جنت ته چکر ورګي یا خطاب مومنانو ته جنت کې
داخل شي جنت بما کنتم تعملون پس دا کې چې تاسو کوم عملونه کړی دي هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائکه تاسو تخویب یو خروی ذکر کړي آیا انتظار نه کې دا خلق د ایمان راوړلو مگر دا چې راشي ته ملائک د مرګ ملائک راشي روحونه ته قبضه کوي او یاتی امر ربک راشي امر درفسا کذالک فعل الذين من قبلهم دا شان کار کړو چې مخکې د دوی نو ایمان نه راو د عذاب انتظار کو عذاب را لتبش وما ظلمهم الله ظلم نه کړي په دې باندې الله لیکن دوی په خود ځان باندې ظلم کوي فاصابهم سيئات ما عملوا دا عذاب دوی ذکر کوي مقصد به کې تخویف دی نو ورسه دوی ته سيئات ناکار سزاګانې ما عملوا دا چې دې کړیو وحاق بهم اور اگیر کړه ما کانو به یستهزئون عذاب چې دی پای پسې توګه کولې وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء دویم باب دی اوڅلو خیاطه پورې اول ذکر کې دلیل مشرکان او پای باندې زورنا بے نقلی دلیل ذکر کې اجمالاً د ټول انبیاءونه او دې کې به جواب شي د مشرکانو دیو سوال بے تسلیل نبی صلی الله علیه وسلم ته او زجر په انکار د باس بعد الموت اور پسې ترغیب د هجرت او به اثبات د رسالت کې او پسې تخویب دنیوی وقال الذين اشركوا لو شاء الله آیات کې ذکر کې استدلال د مشرکان او پای باندې رد او ویا غسان چې شرک کې کړل کچره وختل الله تعالی ما عبادنا من دونی موږ بندګی نه کړې سوا د الله نه من شین دی شي حاصل سوال دا ده تا موږ چې شرک کوو د الله خوښ دی ولې ځکه کوو کدا الله خوښ نه وي نو موږ بنه کوله دغه تاسو چې ارزه د الله په مشیت دي نحنو منغا ولا باونا نپلارانو زمون ولا حرمنا من دونی او نه به حرام کړه مون سوا د ایزن د الله لمن شین تشم کذالک فعل الذين من قبلهم دا شان کار کړوا کسان چې مخکې دوی نو فهل علی الرسول الا البلاغ المبین ننشتا په ذمہ د رسول باندې مگر رسول خاران آیات کې خود دی شبهه او سوال ذکر شي الله جواب ورکې حاصل د جواب دار دی کہ الله ستاسو شرک خوښ وې نه الله د شرک درته د پاره به پیغمبران ولې را لګل ارڅ د الله په مشهد کې خو مشهد هو پیژنا مشهد دو قسم دی یو مشهد کونیه او بل مشهد شرعیه دا الله مشهد شرعیه په کې نشته الله پر رضا نه دی دا الله خوښ نه دی او مشهد کونیه شته ځکه د مشهد کونیه نه غیر څه شی موجودیږي نه ولقد بعثنا فی کل امة رسولا یقینا لګی مې په هر امت کې رسولان هر امت الله پیغمبر را لګل دی ان عبد الله په دې مضمون چې بندګي خاص کې الله لرا واجتنی کو طاغوت او ځاو ساتي د بندګي د غیر الله نام فمنهم من هدى الله بعضی د نادي چې الله هدایت کړی دی او منهم من حقت او بعضی دي چې پر شوی دا پای باندې ضلاله گمراهی عنادن خلک نه الله په گمراهی پورا کړی دا پخ کړی دی فسیرو فی الارض وګرځي زمګه کې فنظرو ګورې کې فکان عاقبت المکذبین څنګه شان جام د دروژن د تکذیب کوونکو ان تحرس علی هداهم تسری د نبی صلی الله علیه وسلم ته چې ګوره هدایت د الله په اختیار کې ته مخه کېږي کته حرس کې د دې په هدایت باندې بیشک الله تعالی لا يهدي هدایت کې مناچا ته یذل چې بلاری کې او مالهم من ناصرین او نشدی پاتو کیمدادن به اوس څوک بدل نشي کولای واصموا بالله جهاد ایمانهم سجده په انکار د باس بعد الموت سره چې قیامت هم نه مني قسمونه کوي او قسمونه کوي په الله باندې جهاد ایمانهم په قسمونه خپل خو قسم به دې ویل چې په الله به کوو دا الله په نوم کوم قسم کو دې به په قسم ویلا ابو سنی زمانہ کې
د الله په نوم باندې سل قسمه د کوي بابا پورې مې ته نه کی په قسم دې دی چې غوث اعظم وته مخ دګي دا په قسم وي د اوسنۍ زمانه مشرکان د پخوانۍ زمانه مشرکان یو څو مرتبه اوچت دي په شرک قسم مې دا کول آیا رسول الله چې دوباره به ژوند نه کې الله تعالی مناسو کې مو چمړي کې بلا ولنا وعدن علیه حقا دا وعده چې الله کړی د پای باندې پورا کول یقیني دي وعد الله وعدا دا وعده کړی الله وعده علیه پاغه باندې حقا یقیني ده چا به پورا کوي ولكن اکثر الناس لیکن اکثر خلقنا لا يعلمون کویګنا ليبين لهم الذي يختلفون فيه دلته تقدیر دی الله ژوند کوي څه د پاره ژوند کوي د دې پاره چې بیان کړي تا خبره اختلافون به چې د اختلاف کوي فاغي کې ولي علم الذين كفروا او دې پاره چې پوي شا کسان چې کفر کړي انهم كانوا كاذبين چې بشک دې دروغجن دي انما قولنا لشيء اذا اردناه ان نقول له كن فيكون دې کې اثبات د باس کوي او اثبات د دوباره جو کې په بیان د قدرت تکوینی د الله تعالی سره بس د الله چې خو خشي شي موجوده فورا موجود شي سات ماتل پکې نه انما قولنا بشک وینا زمون نشین دې شی بارکه کله چې راځو کوم دای د وجود اندای نقول چې ویلو دې شي د کور موجود شافه کون نه به موجودین دا شیخ موجود نه معدوم دی الله معدومات تم په امر باندې قادر دی د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږ پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ